बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, राजू बिया माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल था। नन समुंदर से फाइल टैप किया, फाइल मीनो की रिसेंट इन्फो पूरी मुंगा दर्स वेलो। रिसेंट वही मौजूदा था, दागा मौजूदा फाइल ने दिच मुंगा तास इस्तेमाल कर दी, खलास कर दी, और दागा डिस्टर्ब दी या फोल्डर जो मुंकम खलास कर दी। अगर टूटल तो मुंगा खई कता तक कम फाइल पकारी डायरेक्ट खलास वो वाले लक मसल अंडा मा खलास कर दे, आखिरी फाइल छ मा खलास कर दा दे, पते क्लिक कर दा दे खलास की दानिश तो चल रे कर दे, जरूरत में चेयर मा दा पकार दे एम्प्लॉय लिस्ट पते क्लिक कर दा दे खलास की पासवर्ड लरी पासवर्ड तो लिख के खबर खलास एंटर क्लिक कर दा खलास हो गई। पूछ भी खबर बांधी यानी रिसन से माना रिसन माना मौजूदा फाइल ने जितासो इस डी इस्तेफाल कर जर जर इस्तेफादा कर दी दा उस वक्त कितासो इस्तेफादा कर कम दी दा दी। बल कतवाड़े दी लिस्ट न कना सलूर दा निफलुना दल तता तो खी अगर चीर मुहिम दिल तपदी ऑप्शन मने क्लिक कर क्विकली एक्सेस दिस नंबर ऑफ रिसेंट वर्ब बुक सलूर प्रोग्राम ने फाइल ने सकल माता ते तो खुद लो ज्यादा वाले मशे कम वाले मशे इन्ना ने गवाड़म बिखी खबर खलास दा। और पॉसिबल कमांड से हमसर दे फाइल टैप की न्यू दी मुंग सरा न्यू से कार कई नवे वर्बो खलास वल द पर मुंग न्यू कमांड रख लो लक उसको रमा सरा दा फाइल ले दा वर्बो दे दा वर्बो बंद वल गाड़े या दा दी जबल ये गाड़ो दरार बशी फाइल ता फाइल टैप ते चलाड़े न्यू बने बक्लिक न्यू बन चेक क्लिक ब्लैंक वर्बो को वाखले बे बच चेक क्लिक क्रिएट न मुंग तो भाई खाली वर्बो रखलास खबर वर से दरे दा दियो। बल कतव चिना दल तक फाइल तक कल राशि न्यू था न्यू की मुसर दश एंच शीदा दा मसलन गुर लेस लिख रहे था मेमो लिख रहे था फॉरम दे पे एक्सपेंस रिपोर्ट दे लगता थे उसको कोई चमाता मसारिफ हुई और रिपोर्ट जोड़ का तेन से जोड़ा वाले दा गोरा द माइक्रोसॉफ्ट कंपनी वेबसाइट ना तक वाले शिदा शैन डाउनलोड के दा गोर लिखी office.com office.com ना तक वाले दा वेबसाइट डाउनलोड के लगता था एक्सपेंस फॉर्म पकार रहे या बजट बुद्धिजी के पार दस यो फाइल पकार देता था इनवाइस देता पकार दे लिस्ट पकार दे दा शैन तो जुड़े ढेर वक्त लगी ये पे न कचीर तो दाग वाले इंटरनेट ने डाउनलोड के पर हर यो बने क्लिक करता सर इंटरनेट ही दा वक्त वाले डाउनलोड छी स्टार कंप्यूटर तो बिल दिल तो मुंग सरा सिंपल टेम्पलेट दे सिंपल टेम्पलेट से कार कई गोरे मुंग ते ओकस हुई कना लक मख की चिमाने ओकस पखतना ओकड़ा वही तो माता एक्सपेंस रिपोर्ट जोड़ का जना शिम जोड़ रहे कना दिल सिंपल टेम्पलेट रा दिल गोरे बाज़ शयान द कंपनी को तैयार रुशी वी रागली दी माता चीशे द पकार दी द मसारिफ वी रिपोर्ट जोड़ वाले ओ बिल्कुल पदे क्लिक का तैयार जोड़ शवे दे और बिया क्रिएट होता हुए फकत तो पक एडिट हम का तगीरात पक रोल खबर खलास दा यो रिपोर्ट द मसारिफ गोरे दे बराबर कंपनी नु लिख दलता दा रिपोर्ट द एक्सपेंस रिपोर्ट पक दिलदा परपोज लिखे बके हम दस नुम बोले कि डिपार्टमेंट बोले कि नो शायद द टोल लीगल शिव दे बके हां मकसद तो है परपोज हदफ पूछ बे खबर माने इल्लत परपोज इल्लत तो होगी नो मतलब दा दे कि न्यू तक ल ता सुराशी दीज के मुंग सर तैयार जुड शिव वर बो की द माइक्रोसॉफ्ट कंपनी लखवाना जमुंग उस्ताद सुदा संत्या द पारा दा का कमंग कोड़ो दे मन खमियाष्टम लगी पैदा शेत जोड़ावन देर वक्त लगी नगोर अल्ट तैयार मुंग सर रिश्ता दे क्लिक को क्रिएट तो है डायरेक्ट बता दखलास जी डाउन सर न्यू और पॉसिबल देर मुहिम कमांड चिकम यो दे मुंग सर आगा ची शेरी प्रिंट दे बगे न्यू तासु दो कीबोर्ड न संग कवले शी कंट्रोल एन नवे वर्बो मुंग तर वड़ी कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज कई और कंट्रोल एन से कर कई नवे वर्बो खड़ी زه دلته راغلم ډېر ختمې ولیکم ډېر زیات ختمې ولیکم دونه ختمې ولیکم کنټرول انټر اوس دا زه غواړم پرنټ کړم چې شي کوم پرنټ کړم زه ما کنټرول پی مې کلیک کړ کیبورډ نه شارټ کړی چې نه کنټرول پی او فایل نم کولای شي لاړ شي فایل ته دلته وګوره پرنټ یې لیکلم سر پرنټ چې داغلې اول کار ته چې کې دلته بچی کې ته بخپل پرنټر انتخاب کړي چې کوم یو پرنټر باندې دا خط پرنټ کول غواړي ته صحیح ده مثلا تاسو د دری پرنټر انستال دی نو دلته به ته هغه پرنټر اخلي چې کوم تاسو الته فعال پرو دی
پوه شو په خبر باندې دې چې ته سکه پرنټر نوم به انتخاب کې چې کوم یو پرنټر باندې خط پرنټ کول غواړي ورپسې بل کمانډ سو کاپی ستا پکار دی یو کاپی دې پکار دی خط نه ګوره ټول 250 ورقې به موږ سره 250 ورقونه که ته غواړې یو کاپی یو کاپی ولیکه که دوه دې ته ولیکه دوه کاپی ته راوړي همداسې څومره کاپی چې ستا پکار دی هغه ستا خپل خوښه ده نو بیا به ډایرکټ چې شي باندې کلکې پرنټ باندې به کلکې زموږ دا خط به څه شي پرنټ به شي پرنټر نوم به واخلې سو کاپیانې دې پکار دي او پرنټ کلک ډایرکټ پرنټ کیږي که نور تنظیمات دې پکار لاندې او موږ سره نور آپشن هم شته آفرین مثلا نم 52 ورق هست دو دفعه کاپی کو یک دفعه یک تا 52 باز یک تا 52 صحیح شد بل ور پسې موږ سره چی لیکلی سیټنګ دې سیټنګ کې ګورې لیکلی چی شه پرنټ کول غواړې ته پرنټ اکټیو شیټ اکټیو شیټ ګوره دې د شیټ و شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 شیټ صفحه ته ول کی کته غواړې چې دا کم شیټ کې ما کلک کړې سمره لیکل چی سمره لیکل چی ما کلک ټول پرنټ کړه ته دې لپاره و کنټرول پی کلک کړي لاړ وشل ته چې واخلې پرنټ اکټیو شیټ واخلې پګي او کله ته ویل چې نا پرنټ انټایر ور وک سمانه ګوره دا مکمل یو وربوک دی یو وربوک کې موږ سره څو دانه شیټونه ګوره شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 که غواړې دا ټول شیټونه پرنټ شي دلته به لاړ شي پرنټ پرنټ کې ورته وایي پرنټ انټایر وربوک دی وربوک کې چې موږ سره څومره شیټونه ټول څه کمه تا پرنټ نه کړه تا پرنټ سلیکشن څه کار کوي مطلب دا یو ځای تا مشخص سلیکټ کړی دا ځای پرنټ کول غواړې او بس کنټرول پی ته لاړ شه ورته ورور ماته شي پکار دی پرنټ سلیکشن کوم ځای چې ما پرنټ سلیکټ کړی هغه ځای ورته پرنټ کوه بس بل موږ سره اگنور پرنټ ایریا څه کار کوي دا کو ریزلټ راړ شم کلاړ چې لاړ شم پیچی ټپ تا پیچی ټپ کې دا ځای ما مشخص کړو ته نور ځای ماته په کار نه دی ماته دغه ځای په کار ته پرنټ کوه بس لاړ شم دلته ګور لیکلی پرنټ ایریا او تم سیټ پرنټ ایریا سیټ پرنټ ایریا باندې ما کلیک کوم اوس کې زه پرنټ لاړ شم کنټرول پی فقط هغه خط کې نور رات نه خي او که ته چې نه نه دا خط ماته مې په کار نه دی ټول لیکل پرنټ کما ته اګنور پرنټ ایریا دا کوم ځای چې ما پرنټ ایریا د پر سلیکټ کړی دا لری کا ټول پرنټ کا نو سو ګور 250 ورقې شو موږ سره او که ولې چې نه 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 اګنور پرنټ ایریا م کوا دا په دې معنی چې کوم ځای ما سلیکټ کړی غره ته پرنټ کا بس نور مې پرنټ کور ده نو زل تلاړم اګنور پرنټ ایریا مې ته ویلې بل لیکلې خط ته چې مثلا پرنټ کې پرنټ اکټیو شیټ دی اول شیټ کې چې څومره لیکلې ټول پرنټ کې کم زی نه کم زی پر پرنټ کې زه تم دا اول ورک نو واخله تر سیم پر لسم پر پرنټ کا نور زما په کار نه دی اول ورک نه تر لسم پر او بس نور ما ته په کار نه دی خدا چې پرنټ کې ته یو مخ باندې پرنټ کې کدو مخ باندې یعنی یا ګریار چاپ مې کینی دوری یار چاپ مې کینی وان سایډ بوت سایډ بوت سایډ دا یو خي طرف نه دی بل چپ نه دی بل دا منظم پرنټ کول غواړي که غیر منظم کولیټ معنا منظم ان کولیټ معنا غیر منظم ورپسې دا صفحه دی عمودی پرنټ کول غواړي یا افقي لینډسکیپ دسې ورقه برشمې ته دوباره مې سره پرنټ نشي بعضی بعضی پرنټراس سر به خود ورقه کې خلاص باز میگیره او چیش میکنه بعضی ورقه را خودت میدی برش صحیح بل دا ورقه عمودی پرنټ کول غواړی لینډسکیپ افقي داسې پرنټ کول غواړی کومه چې ستاسو خوښه ده هغه به ورته واخلې څه رقم ورقه کې دا خط پرنټ کول غواړی اے فور غواړی اے تھری غواړی چیش کې دا پرنټ کول غواړی تاسو خپله خوښه ده خبره پوه شوې یار ستاسو خوښې هغه به ورته واخلې مثلا زه لاړم ما دلته شی واخیست اے فور مې واخیست ځکه اے فور زیات استعمالیږي دا بره لاندې ښي چپ طرف ته مسافه څومره غواړی تاسو تاسو خپله خوښه ده دا نارمل مسافه د خپله تعین شوې ده زه ورته وایم چې دا زما نه خوښېږي وایټ پراخه مې خوښېږي نور هم زیاته شوه نه زه ورته وایم چې نیرو مې خوښېږي نیرو بیخي کمه شوه ګورې تاسو ورته تاسو خپله خوښه ده چې کوم مسافه دې خوښه کړه ورته واخله پکې زه لاړم ورته وایم چې نه ما څومره خوښه ده نارمل مې خوښه ده بل سکیلنګ دی سکیلنګ څه کار کوي ګورې زه دلته راځم کنټرول اے مې کلیک کړه دا خط مې ټول ډیلیټ کړو لاړم سر نه او دلته لاړم دا پرنټ ایریا ته ورته مې ویلې کلیئر پرنټ ایریا بهر ازما دی سینم دا خط سره لیکل دون خط مې لیکل دي اوس لاړم پرنټ کنټرول پی مې کلیک اوس ما سره سو ورخې دي شپږ یې سو ورخې دي دلته سکلینګ یې سوی که چیرې ته غواړې دا ټول خط نه دی دا پټ یو صفه کې فټ شي
fit on one page. ګور ټول یو صفحه کې او خدا سوګدونه نه استعمالای کوم خاصه فائدہ نه لري کنه نو دلته سره اعظم به تاسو کوم ته نشینه نو سکلینګ نو سکلینګ ته کلیک ها نو ښکاری نه شپږ ورځې ته څنګه ګوري ښکاری شپږ ورځې ته شاش ورځې د یو ورځې جام کو نو چې قسم معلوم شو ها صحیح شو زیات استفاده نه میشه میخوای تمام زیرا تمام کلمه رو یک صفحه فیت کنه تمام راه رو یک کلمه یک صفحه فیت کنه ده اینجا همیشه چی انتخاب کنی نو سکلینگ انتخاب کنی بعد از او امرای ما چی پیج سیتا بسته پیج سیتا به ده اینجا اومده اگه ما دا پیج لی اوت بریم ده اینجا پیج سیتا خوب به تفصیل اومده ده اینجا اومده خوب به تفصیل نقطه به نقطه اومده اینجا استاد فیلتر کی وصول است خاص ده که زما وس تایو مکتوب را که تا نه پرینت کنه لمانه مخکی مثلا اگر غلط پرنٹ کرے گور زیاتر وخت چې موږ تاسو پرنٹ وباسو لکه گور ما دا فایل لیکل دی دل دلاله مو ته لیکي دي مت درې کاپی وباسه درې کاپی هو وستلې درې کاپی پرنٹ مو ته ولې یو کاپی وستلم بل بند شو دی وخت کې پرنټر ما ګول کې بیا چې لګوم هغه درې کاپی دوه کاپی نور دې په ذهن کې میموري کې پاتې دي هغه نه بعد چې ته پرنټ وباس ته هغه پخوانی پرنټ کې دته نو دې لپاره به ته شی کې دغلته یو آپشن راځي ریزي کې پرنټر هغه باندې بډا ور کلیک کړل تخلاصي یا پخوانی پرنټ دتل د پراتې هغه باندې برایت کلیک کې کینسل بورته دی بل باندې برایت کلیک کې کینسل کمپیوټر بدل سٹارټ کې هغه به شی بیا وخت فایل پرنټ کې بس بل راځو سیو انسنٹ امگا سیو انسنٹ کی گورا دا ہو کچیر تغواڑی یو فائل چاہتا ای میل کی شیئر پوائنٹ او لگی ویب تاو لگی دیر پارا استعمال لگی رازو چینج فائل ٹائپ تا لگا دا منگا دوازار لس کی مویلو دا آفیس چی منگا استعمال ہو دوازار لس تای اگر کی ایکس ورڈ کی مویلو دوازار لس آفیس تای کچیر دا زیس میں یو فوٹوکافی تا التا دوازار دری دا نخلاسی گی التا نو زو دا مجبور دوازار دری شکل کی صف کم دوازار دری شکل کی کم زینا صف کی لار باشی فائل تا فائل تا چلاڑی سیو انسنٹ ڈبل آر سی چینج فائل ٹائپ پہ واخلے اور دلتا گور داد بازار دری دی داد بازار لس دی نو یو پیر جسے کم بازار دری کی سیف کم دے بانے میں کلک کر سیو اس تلاڑم غطا لاندگو لکلی سیو اس تلاڑم کم زی کی سیف کول غاڑ دا دستاف کی سیف کول غاڑم اچھا پا نم سیف کے دوازار دری میں اتو گئے لے سیو میں کلک کر دا سیف شو بیا لاڑم فائل دا فائل دا چلاڑم سیو انسنٹ لاڑم چینج فائل ٹائپ میں واقس دوازار لس میں واقس تو دا مې لږ لاندې راوستو سیو وسته لاړم ته مې دوه زره درې ډیسکټاپ مې ورته واغوستو دوه زره لس نو اوس ما سره دوه زره لس هم شته دی دوه زره درې هم شته که چېرې هلته هغه کس سره دوه زره لس یو ته مې دا دوه زره لس خلاص کړه دوه زره لس فایل څه شو زمونږ دا دوه زره درې دی که نه پودار چا کې رافته دوه زره درې هم شته دی مونږ سره هغه فایل به واخلې اور تب وہ ادا پرنٹ کرتا پوچھ بدی باندھی یعنی کہ 2003 2003 تو خلاص کر کہ 2010 2010 تو خلاص کر بلکہ من تو سو کوئی چھ دا فائل مات فوٹو شاپ کے پکار دے ایکسل فائل اس وقت فوٹو شاپ کی نہ خلاصی نو دا مجبور تو پی ڈی ایف کی صف کی بچش کی صف کی پی ڈی ایف کی اگر نہ بات دا کول شی 25 کی خلاص کی فوٹو شاپ کی خلاص کی پی ڈی ایف کی سنگ صف کی لاڑ بشی فائل تا فائل ٹیپ تو چلانے دے سیو انسنٹ والا سی بے وسا چلو کی کریٹ پی ڈی ایف تو والا سی پی ڈی ایف سچ لاڑے کریٹ پی ڈی ایف واخ لے کم سے کی سب کو لگاڑے دا داز سیو کم اور ڈیسک ٹاپ کی سیو کم چاپ نو سب کے پی ڈی ایف پر شکل گن پی ڈی ایف پر شکل سیو کو لگاڑم سیو کلک کر نو دا بال تا سیو ہم شیدل تا من تے خلاص ہم شیدا گور پی ڈی ایف کی داخل اسی کی من تا دل تا خلاص ہم شو اور لاڑ سے فائل دا کلوز کر دام چ کلوز کو زما فائل تا گور زما فائل پی ڈی ایف پر شکل بن سب شوی اس دا فائل تک اول شی فوٹو شاپ کی کلاس کی کلڈرا کی کلاس کی خپل کار طریقہ تے واخلا خبر اور سیدل دا پدی یعنی پی ڈی ایف دی جن سب کی بل نو پسی مون سره فائل کی ہیلپ دے ہیلپ کو مکتب چھ شی بننا پے مائیکروسافٹ ہیلپ خلاص کا دا دی تولی کر چھ بن چھ نو پے دل تیار شتم گورا مثلا ایکسل کی کسٹمائزیشن سنگ کے چارٹ سنگ جوڑے پے کلک کر کریٹنگ چارٹ چارٹ سنگ جوڑے پے دا چارٹ سنگ جوڑی گورا تھول طریقے دا دکھی دلتا لاڑ شداو کا داو کا داو کا چارٹ دکھی پے چارٹ سنگ کی سنگ کارن کی دا ٹول منگا ہوئی اور بس یہ آپشن ہی دی لکھ سنگ چمت آستا وہ ووٹ کی ہوئے لے آپشن تیاری ریکارڈ شو اشتا دی پکار ہم فلش نم رہ کے تو آئے چون پکی ایگزٹ سے کار کہیں پروگرام نہ منگا خارج ہوئی دیتا فائل نے صرف کول گاڑی نہ صرف کول گاڑی
کمپیکشن اول او اکسل کیو دی نه فرق کی زمکه اسمان فرق کی پوشوی جدا دی او که وخت خیر د اپشن به اخر کی وای زه فرق نه کی صحیح د اپشن به وای نو دا موږ سره فایل ټیپ رازو هم تا دغه مخکې چې هم ریکارډ کو دا ټیپ ز صف کول غواړم دا صف کوم